مصلحت لکه ټوپک دی ستا مراد لکه نخزیر مصلحت لکه ټوپک دی ستا مراد لکه نخزیر که دیشه گذار په کار دی قراول که شزیر په گذار کې حول مکړه په خپل ځان اوسه خبیر نور ماشه کړه باندې کوزه لار او بر مکړه نظیر زه خوشحال خټک ضامن یم که خطا دې شو یو تیر د نګین القصر تلویزیون قدرمنو کتونکو د ادبي هندارې خپرونې مینوالو په سلامونه مو هرکلی کوم په دې هیله چې روغ جوړ او خوشحاله ژوند مو په برخه وي قدرمنو کتونکو زه توریالی ادیب د خپلو تخنیکي همکارانو په ګډون ستاسو په چوپړ او خدمت کې یم او هیله مو دا ده چې تر پایه مو ملتیا وکړئ په نننۍ خپرونه کې به د پښتو د ادب پر هستي د خوشحال بابا پر سبک بحث کوو په خپرونه کې ګران میلمه پوهنیار میوان بختیار صاحب د پوهنتون استاد تکړه شاعر او لیکوال راسره دی جناب بختیار صاحب ته بلنه ورکوم بختیار صاحب د نګین الغیاث استودیو ته ښه راغلاست او هرکلی درته وایم مننه ادیب صاحب په لومړي قدم کې د نګین الغیاث تلویزیون ټولو کارکوونکو ته او لیدونکو ته خپل سلامونه مینه او درنښت نن بیا خوښ یم چې د ستر خوشحال بابا پر فکر باندې د سبک باندې د پلارویانو باندې له تاسو سره هم کلام یم مننه کور ودان ښه راغلاست بختیار صاحب لکه څرنګه چې ما مخکې اشاره وکړله زموږ نننۍ خپرونه د خوشحال بابا سبک او د پیروانانو ته ځانګړې شوې او په مخ کې غواړم یو شی ووایم سید جمال الدین افغاني وایي چې موږ خپل اتلان پس د مرګه پیژنو او په دې اړه د خوشحال بابا یو شعر هم دی دا چې وایي د خوشحال قدر که اوس پیچا نشته پس له مرګه یې به یاد کې ټول عالم وجه څه ده ولې موږ خپل اتلان د دوی په ژوندانه کې یا پس تر مرګه ولې پیژنو او قدر یې کوو د پښتنو یو مشهور متل ده وایي چې پښتانه په ژوندیو کې ښه نه لري او په مړیو کې بد نه لري نو دا د موږ تاسې ستونزه د پښتنو چې د خپلو اتلانو د خپلو لویو خلکو قدر په ژوندونې نه کوو کوم وخت چې دوی وفات سي دوی مړه سي بیا موږ ته دوی افکار ورسیږي د دوی اثار موږ ته ورسیږي له هغه وروسته موږ بیا لاسونه پسې مروړو چې ولا فلانی د موږ اتل و په ژوندونې باندې موږ قدر نه کوو دا ډېرې ستونزې لري مثلا په پښتنو کې تر ډېره پورې ما قبایلي سیستم ده چې ته پلانکی زه یې زه پلانکی خیل یم نو زه به څنګه ستا صفت کوم زه به څنګه ستا اوامرو ته یا ستا په لاره باندې به ځم څنګه به زه تا مشر ټاکم نو ډېرې خبرې دي مخکې خوشحال بابا هم سر ټکولی دی له دې خبرې شیرشاه سوري هم خلک دې ته رابللي دي خوشحال هم خلک رابللي دي چې پښتنو تاسې په یوه ټغر باندې راټول سئ شیرشاه سوري خپله وایي چې پښتنو قبیلویت پرېږدئ قومیت ټینګ کړئ خوشحال بابا هم وایي چې درست پښتون له کندهاره تر ټکه سره یو د ننګ په کار پټه وښکار هغه نه وایي چې پښتنو په منځ کې خیلونه نه ښیي درست پښتون له کندهاره تر ټکه سره یو د ننګ په کار پټه وښکار نو دا زموږ تاسې ستونزې دي انشاءالله د وخت په تېرېدو سره به دا ستونزې حل کړو او دا یو غلط دود به نور له منځه وړو انشاءالله په ګډه سره مننه جناب بختیار صاحب که راسو مخ تر دې چې د خوشحال بابا سبک ته ولاړ سو دا چې پر دې بحث وکړو د سبک تعبیر څه شی دی تعریف دا چې سبک په څه معنا هو سبک قاموسونو تعریف راوړی چې د سرو سپینو زرو ویلي کول او په قالب کې اچول دغه ته موږ سبک وایو خو سبک په اصطلاح کې لنډ به تعریف کوم درته چې د یوه لیکوال او د یوه شاعر په اثارو کې هماغه تکرارېدونکو خصوصیاتو مجموعه کوم خصوصیات چې ډېر دي د په اثارو کې تکرارېږي هماغه د سبک ده مثلا ځینې لیکوال له ځینو سمبولونو سره سمبولونه مثلا اجمل ښکلی د دیوال سمبول ډېر کاروي نو زه چې یو شعر ووینم چې د اجمل ښکلي نوم ورسره نوشته هم نه وي زه د ده د سبکي خصوصیاتو چې ما مطالعه کړي دي نو زه بیا حکم کوم چې دا ممکن د اجمل ښکلي شعر نو د یوه شاعر او د یوه لیکوال په اثارو کې تکرارېدونکي خصوصیات دغو ته موږ سبک وایو ډېر ښه مننه جناب بختیار صاحب موږ یو ادبي سبک لرو یو ادبي مکتب لرو د دواړو توپیر څه شی دی سبک انفرادي ده د انفرادیت نوم ده او مکتب د جمعیت نوم ده یو سبک تشکیل سي یو لوی شاعر یو لوی لیکوال یو سبک منځته راوړي بیا د هغه لارویان همدغه سبک تعقیب کوي د همدغه سبک د سره ورتو سبکونو مجموعې ته موږ مکتب وایو مثلا خوشحال بابا سبک جوړ کړ سبک یې رامنځته کړ
د ده په اثارو کې داسې خصوصیات تکرار سول بار بار چې د ده اثار د رحمان بابا له اثاره موږ پرې هغه کوه بیلولی سو. نو د ده لارویانو د ده د کورنۍ غړو همدغه لاره تعقیب کړه، یو لوی مکتب یې جوړ کړ چې هغه ته موږ د خوشحال بابا ادبي مکتب وایو. یعنې څو سبک چې سره له یو سي دا مجموعه د دوی یو مکتب او د سره ورته سبکونو ورته یې سره په ډېرو برخو کې سره ورته یي، کنې هر څوک هر شاعر خپل انفرادیت لري. ولې ځینې برخې سره ورته یي، مثلا اشرف خان هجري، مثلا د خوشحال بابا بل زوی عبدالقادر خان خټک و سکندر و صدر و بل دغو په اشعارو کې داسې تکرارېدونکي خصوصیات دي چې خوشحال بابا ته ورته دي، او دا سبکونه سره ورته دي. نو موږ مجبورن حکم کوو چې دا د خوشحال بابا ادبي مکتب. ډېر ښه. او که راسو د سبک پر ډولونو بحث وکړو، دا چې آیا سبک ځانګړي فورمونه ډولونه لري که نه چې ټوله یو شی دي؟ او په سبک باندې که خبرې کوو، خو سبک ځینې جغرافیې ته مختص کوي، مثلا خراساني سبک و، عراقي سبک و، هندي سبک و، یو جغرافیه پسې. ځینې بیا په وخت پورې ښیي چې اوسنی سبک و، پخوانی سبک و، ډېر پخوانی سبک و. ځینې وایي چې نه په اشخاصو پسې ښیي، مثلا د شکسپیر سبک و، د میلټن سبک و، د خوشحال بابا سبک و، د رحمان بابا سبک و، د بل یعنې څو هغه د خبرې دي پکې. ځینې سبکونه ادبي مکتبونه او سبکونه هماغه جغرافیې ته مختص دي، ځینې هماغه موضوع ته مختص دي، ځینې زمان ته مختص دي، اوسني او پخواني کلاسیک و لرغوني، هغه په دې ډول سبکونه موږ وشلي. که راسو په ځانګړي ډول د خوشحال بابا پر سبک بحث وکړو، دا چې د سبک څه ځانګړنې لري، دا چې کوم خصوصیات لري؟ او خوشحال بابا خپله وایي چې د خوشحال خټک په ژبه برکت شه، د خوشحال خټک په ژبه برکت شه چې ویل کړي په پښتو له هره بابه، که د نظم که د نثر که د خط ده، په پښتو ژبه مې حق دی بې حسابه. نو نن زه خپل خوښ یم چې داسې یو حقدار لیکوال او شاعر په سبک باندې خبرې کوو چې هغه خپل هم دې ته ملتفت سوی و چې ما په پښتو ژبه باندې ډېر حق ده. خوشحال بابا چې کله په پښتو شعر باندې عالم بلند کړ، مخکې هم ویلي و چې یوه قصیده ده په پښتو ژبه چې ما عالم بلند کړ، د خبرو ملک مې فتح په سمند کړ، مدعي د تورو شپې ورورکي و، د سهیل غوندې مې ځان باندې څرګند کړ. نو خوشحال بابا چې د خپل هنر په اړه، د خپل شعر په اړه باندې فیصله کوي، دا د یوه نیومن کره کتونکي په ډول د خپل هنر په اړه باندې فیصله کوي. نو خوشحال بابا په شعر کې د معنا له مخې پښتو شعر ته، د شکل له مخې پښتو شعر ته یو نوی رنګ ورکړ. خوشحال بابا په شاعري کې موږ کولی سو چې د شرقي شاعرۍ ټول ادبي ډولونه خوشحال بابا په خپل شعر کې کار کړل. مخکې هم موږ غزل درلود، له اکبر زمینداوري را شروع، بیا تر روښانیانو پورې را ورسېد، وروسته تر ستر خوشحال بابا. ولې خوشحال بابا غزل بیا د روښانیانو له غزل سره فرق لري. خوشحال بابا غزل ته پښتني رنګ ورکړ، په غزل کې پښتني حسن وستایه، غزل یې مکمل پښتني کړ. له هغه وروسته بیا د غزل د رکود دوره شروع کېږي، بیا حمزه بابا ته رسېږي. نو خوشحال بابا د شکل له مخې او د معنا له مخې پښتو شعر ته یو نویوالی ورکړ، یو ابتکار یې رامنځته کړ. تر هغه مخکې در خوشحال بابا مخکې غزل موجود و، ولې په هماغه شکل نه لکه د خوشحال بابا. قصیده موجوده و، تر اوسه پورې د هماغه د روښانیانو دوه قصاید او غزلونه موږ د رباعي په نامه باندې یادوو، مکمل د دوی تصوف و عرفان و اخلاقیاتو ته ځانګړي وو. نو خوشحال بابا دا ابتکار رامنځته کړ چې غزل یې معیاري کړ. همدار ډول قصیدې مخکې هم موجودې وې، ولې بیا خوشحال بابا معیاري قصیدې ولیکلې. څلوریزې مخکې هم موجودې وې، خو خوشحال بابا ډېرې معیاري څلوریزې ولیکلې. همدا ډول یې قطعې ولیکلې، قطعات یې ولیکل، مستزاد یې ولیکه، مثلث و مسدس و مربع و مسمن و په همدغه شکل یې ډېر ژانرونه چې په شرقي شاعري کې باب و، دا یې ټول پښتو ژبې ته راوستل. خوشحال بابا له ځکه وایي چې په پښتو ژبه مې حق دی بې حسابه. نو همدغه حقونو ته اشاره کوي چې ما پښتو ژبې ته دومره خدمت وکړ. د معنا له مخې هم د پښتو شاعرۍ ته یو نوی خوند او رنګ ورکړ. د خوشحال بابا په شعر کې موږ کولی سو د مضمون تنوع ته پام وکړو. تر خوشحال بابا مخکې پښتو شعر یوازې عرفان ته ځانګړی و، یوازې تصوف ته ځانګړی و، یوازې اخلاقیاتو ته ځانګړی و. خو دا خوشحال بابا و چې په شعر کې فلسفه ځای کړه، په شعر کې د ماشوم د ښوونې او روزنې په هکله نظریات ځای کړل. خوشحال بابا په شعر کې ارواپوهنه ځای کړه. خوشحال بابا په شعر کې رزم و بزم دواړه یې یو ځای راوړو. یعنې خوشحال بابا پښتو شعر ته هم د شکل له مخې او هم د معنا له مخې ډیر خدمت وکړ، هغه روح یې وربدل کړ. خوشحال بابا
بل د شعر خصوصیت که موږ وایو د سبک ځانګړنه کې وایو د په اشعارو کې پښتني روحیه یعنې مخکې په هماغه شکل مخکې هم موږ د ملیت پرستۍ او د ملت پرستۍ احساسات په پښتو شعر کې لرل ولې خوشحال بابا هغه منسجم کړل. خوشحال بابا ناره کړه چې درست پښتون له ننګرهاره تر اټکه درست پښتون له کندهاره تر اټکه سره یو د ننګ په کار پټ او ښکار. نو خوشحال بابا پښتني روحیه په غزل کې وپالله په نورو اشعارو کې وپالله. یا مثلا خوشحال بابا نور هم همدغه رقم هغه لري شعرونه لري مثلا که زه نه وای تا به ځان لره بلل څوک که زه نه وای تا به ځان لره بلل څوک په پالنګ ودې دا هسې درختل څوک. یعنی خوشحال بابا په شعر کې داسې یو کرکټر توضیح کړ چې هغه یو پښتون کرکټر و. ورته وایي خپل مخاطب ته که زه نه وای نو تا به ځان لره بلل څوک. یعنی خوشحال بابا داسې د یو پښتون کرکټر په خپل شعر کې توضیح کړ. همدغسې ډول یې نور ډېر شعرونه دي. مننه جناب بختیار صاحب. که راسو بیا هم د سبک پر ځانګړنو بحث وکړو. د سبک معروف مشهوره دی په میړانې راز مباز په ملي احساساتو. که پر دې بحث وکړو چې دا ملي احساسات د ده په سبک کې څومره جوات معلوم یا مشخص دي؟ د خوشحال بابا د سبک ځانګړنو څخه موږ خبره کوو. د ده په اشعارو کې پښتني روحیه د خپله د حماسیت او د رزم خبرې دي پکې. خوشحال بابا د شعر بله ځانګړنه اوږده قصاید دي. یعنې دا د دې ادبي مکتب د ټول ځانګړنه د اوږده قصاید. خوشحال بابا موږ کولی سو چې د حماسي سبک څرکونه د ده په اشعارو کې وګورو. خوشحال بابا خپله په ټول تللې حماسي هم لیکلي دي. مثلا راشه واوره دا داستان نیکوبت پکې عیان زه خوشحال د شهباز خان یم چې بل نه و هسې ځوان. شهباز خان د یحیی خان و چې په توره شو سلطان. یحیی خان د کوړي و چې بل نه و هسې ځوان. په همدغه شکل د خوشحال بابا په شعر کې حماسیت موږ وینو. د خوشحال بابا په شعر کې موږ ملي روحیه وینو. خوشحال بابا د ډیریو جنګونو چې د خپل اشتراک پکې کړی ده د دغه موږ تازه تصویرونه وینو. مثلا ډیر ځوانان چې د ګمبت په میدان ومړل د خپل یو جنګ هغه یې پکې راوړی د قصه یې پکې راوړی د خپله رزم ده د خپله. ډیر ځوانان چې د ګمبت په میدان ومړل د هر ځوان په زړه کې ننګ افغاني وه. یا د ګمبت غوسه مې ووتله دیله خدای چې راکړ په ډوډۍ د فتح کام. همدغه ډول مغول چې راغلل پښتونخوا ته په خیبر کې چې د پښتنو او د مغولو ترمنځ کوم تاریخي جنګ وسو نو په هغه باره کې هم شعرونه ویلي دي. د دریا خان افریدي او د ایمل خان مومند هغه میړانه یې ستایلې ده. په همدغه شکل د خوشحال بابا د شعر یو بل خصوصیت حماسیت د حماسي ځانګړنې لري. دا مننه بختیار صاحب. تاسو اشاره هم ورته وکړله. خوشحال بابا داسې کس و چې عمر یې بیشتره یا په ډېره په جنګ کې تیر شوی. وخت چې موږ راسو مخ هفتې کې موږ اونۍ کې خپرونه درلوشل د ده په اړه چې د غیر په پښتو مثلا فارسي ادب کې د یو دی برلاسی او ګټ لاسته راوړنې لري. دا عامل یې څه دی چې ده هم په جنګ کې تیر کړی هم دغه په مشرتابه کې او بیا هم داسې کاري او تکړه شاعر و. و خوشحال بابا د قدرت یوه لویه لورېونه وه په پښتنو او پر پښتو ژبه باندې. خوشحال بابا یو لوی بخشش و د قدرت په پښتنو باندې. خوشحال بابا طبیب و، خوشحال بابا جنرال و، خوشحال بابا ارواپو، خوشحال بابا فیلسوف و، خوشحال بابا د پیداګوژي له اصولو که ورته وګورو یو تکړه ښوونکی و. خوشحال بابا یو ملي مشر و. خوشحال بابا یو تکړه لیکوال و. یعنی ما مخکې خپرونې کې ممکن دا خبره کړې وي چې یو ایرانی لیکوال د هغه وایي چې که چیرې موږ فردوسي و، حافظ و، سعدي دا درې سره راغونډ کړو یو په حماسیت کې بل په اخلاقیاتو کې بل په بزم کې په بزمي شاعر غنایي شاعري کې نو د دغو ټولو له جملې څخه یو خوشحال بابا جوړیږي. نو خوشحال بابا خپله ځینې ځایونه اعتراف کوي چې دا نادره عقیده لکه زما ده، دا نادره عقیده لکه زما ده، لا عجب که بل پیدا هسې افغان سي. خوشحال بابا خپل هم دې ته ملتفت و. نو د ده د زده کړو په باره کې هم مخکې موږ تاسې خبرې کړې وې، د دومره زده کړې هم نه لرلې. ولې خوشحال بابا یو نابغه څوک و. یعنې خوشحال بابا نوبغ موږ ته هغه وخت معلومیږي چې د ده اثار ولولو، د ده افکار ولولو، د ده په اثارو د ده په افکارو باندې خلکو مونوګرافونه لیکلي دي، خلکو د ماسټرۍ تیزیسونه لیکلي دي، ډېرو خلکو د دکتورا ډیزرټیشنونه لیکلي دي. د خوشحال بابا
په نړیوال دایرة المعارف کې ډاکټر روان فرهادي د خوشحال بابا په اړه باندې یو لوی کالم یې لیکلی و. نړیوال دایرة المعارف د نړۍ په سطحه د لویو خلکو په باره کې کمې خبرې کوي. نو ډاکټر صاحب روان فرهادي ورته ویلي و چې زه د خوشحال په اړه باندې ډېرې خبرې کوم ځکه چې دا د پښتنو یو جامع الکمالات اتل ده. نو بیخي زیاتې خبرې د خوشحال بابا په اړه باندې په نړیوال دایرة المعارف کې راغلي دي. دا خپله د خوشحال بابا پر نبوغ او د خوشحال بابا په عبقریت باندې دلالت کوي. مننه جناب اختیار صاحب. یو حقیقت دی چې واقعا دا یو د پښتو ادب هستی و خوشحال بابا. که راسو د خپل خوشحال بابا پر لارویانو بحث وکړو چې پیروانان لري څوک دي او څرنګه او د خوشحال بابا ادبي سبک وروسته د خوشحال بابا ادبي مکتب د ده خپلې کورنۍ ډېر وپاله، د ده خپلو زامنو، د ده خپلو لمسیانو. له هغه وروسته نورو شاعرانو هم وپاله د خوشحال بابا ادبي سبک چې وروسته موږ د خوشحال بابا ادبي مکتب ورته وایو. د خوشحال بابا په کورنۍ کې چې موږ خبره کوو په لوی شاعر باندې هغه اشرف خان هجري ده. اشرف خان هجري د خان بابا زوی و، مشر زوی. نو د اشرف خان هجري په اړه باندې ادبپوهان وایي چې دا د اشرف خان هجري نیکمرغي ده که د اشرف خان هجري دا بدمرغي ده چې دی د خوشحال بابا زوی و. ځکه د خوشحال بابا د شعر لمر دومره وړنګن و، د خوشحال بابا د شعر لمر دومره ځلا کوله چې د اشرف خان هجري شاعري ته د چا پام نه ده. کنې اشرف خان هجري هم خپل شعر ته ملتفت ده چې زه هم لوړ شعر لیکم او تر خوشحال بابا موږ که لیست جوړوو تر خوشحال بابا راوروسته په لومړني قطار کې به موږ اشرف خان هجري باندې خبره کوو. اشرف خان هجري هم دیوان لري، د مغولو په بند کې ډېر وخت تېر کړی ده او ډېر خوندور دیوان لري، ډېر ښایسته شعرونه لري. په پښتو ژبه باندې هم شعرونه لیکلي، په دري ژبه باندې هم شعرونه لیکلي. په دري اشعارو کې دی خپل تخلص اکرمي کوي، په پښتو اشعارو کې هجري او روحي دی تخلص کوي. دی خپله وایي چې په اشعار چې د فارسي سخنراني کړم، په اشعار چې د فارسي سخنراني کړم، په لاحت کې ارواح خوش د خاقاني کړم. د پښتو ژبې شاعر په دوران کوم دی چې زه په دا هنر د ځان ثاني کړم. نو اشرف خان هجري خپله وایي چې زما خو په پښتو ژبه کې سیال د شعر نسته، په پښتو ژبه مې سیال د شعر نسته، د معنو په جهان شاه اشرف خټک یم. نو اشرف خان هجري واقعیت ده د لوړې پایې غزل بول شاعر و. د اشرف خان هجري د پښتو شعر په هکله، د فارسي شعر په هکله ډاکټر رهنور زریاب وایي چې د اشرف خان هجري د فارسي اشعارو که موږ له لوړو شاعرانو سره پرتله کړو، په فارسي ژبه هم دی د متوسطې درجې شاعر ده. نو له هغه وروسته که راتیر سو د ده په زامنو کې عبدالقادر خان خټک باندې خبره وکړو. عبدالقادر خان خټک هم د خوشحال بابا په فاضلو زامنو کې راځي، د نقشبندي طریقې مرید و، وروسته بیا خلیفه سو، د اشعارو دیوان لري، د یوسف او د زلیخا د داستان مصنوي ترجمه کړې ده. همدا ډول د سعدي ګلستان په پښتو خوږه ژبه باندې ژباړلی ده، شعر یې په شعر باندې ژباړلی، نثر یې په نثر باندې ژباړلی. همدا ډول 40 حدیثونو په نامه یو اثر لري. یعنې د خوشحال بابا په زامنو کې چې دا هم د تورې او د قلم سړی و، هم یې په جنګ کې برخه اخیستې وي. مخکې ما شعر ووایه چې د ګمبد په جنګ د ګمبد په میدان چې ښه ځوانان ومړل، د هر ځوان په زړه کې ننګ افغاني وه. نو په هغه کې یو بیت راغلی، دغه عبدل نوم راغلی. عبدل همدغه عبدالقادر خان خټک ښیي چې هم د تورې سړی و، هم د قلم سړی و. د خوشحال بابا په زامنو کې موږ کولی سو په سکندر خان خټک باندې خبره وکړو. سکندر خان خټک هم تکړه شاعر تیر سوی ده او د ادم خان درخاني په نامه باندې پښتو فولکلوریکه حماسه په نظم باندې لیکلې ده. خوشحال بابا د سپارښتنه ورته کړې خپلو زامنو ته چې تاسې د پښتو حماسي داستانونه چې د فولکلوریک داستانونه دي دا په نظم باندې ولیکئ. نو د خوشحال بابا په زامنو کې صدر خوشحال صدر خټک هم د دیوان خاوند و. هغه هم ډیری فولکلوریک داستانونه، شمایل نامه او ډیری نور فولکلوریک داستانونه یې په نظم باندې لیکلي دي، د دیوان خاوند و. خوشحال بابا په زامنو کې موږ کولی سو د په لارویانو کې موږ په ګوهر خټک باندې خبره وکړو، د قلب و سیر په نامه باندې اثر لیکلی ده او پښتو نثر ته یې ډېر کار کړی ده. د
اسلام د ستر پیغمبر حضرت محمد صلی الله علیه وسلم په سیرت په پښتو باندې لیکلی ده. نو له هغه وروسته چې موږ خبره کوو د بهرام په اړه، یعنې خوشحال په زامنو کې بهرام هم شاعر و. خوشحال بابا خپله په خپلو اشعارو کې ډېرې اشارې کوي چې عطارد دی نور قلم له لاسه کښېږدي، عطارد دی نور قلم له لاسه کښېږدي، چې بهرام په دا خوبۍ املا انشا که. نو خوشحال بابا وایي چې بهرام هم ښایسته شاعري کړې ده، په دې شکل دی څه کوي املا او انشا لري. نو د بهرام یادونه هم موږ کولی سو. همدا ډول د ده په زامنو کې د عابد خان یادونه کولی سو. د ده یوه لور شاعره وه حلیمه خټک، او حلیمه خټک بیا د عبدالقادر خان خټک سکنۍ خور وه، هغه هم شاعره وه. د خوشحال بابا ورور هم ادبي ذوق درلود، ځینې قطعات یې پاتې دي، جمیل بیګ په نامه. د ده ښځه هو د خوشحال بابا میرمن هم شاعره وه، د توتیا په نامه. په ځینو ځایونو کې ځینو ادبپوهانو یې نوم توتیا ذکر کړی ده، ثبت کړی ده، ځینو کې بیا نوم مرجانۍ راغلی ده. شعر یې هم ویلی چې نور به مخ په آینه برابر نه کړم، نه به دواړې سترګې تورې په رانجه کړم. د خوشحال بابا ټوله کورنۍ خوشحال شهید په نامه باندې یو د ده په زامنو کې یو څوک و، هغه هم شعر لیکي. د خوشحال بابا لمسیانو هم شعر لیکلی ده، او د ده له کورنۍ د ده سبک یې تعقیب کړی ده. خو ځینو نورو لمسیانو مثلا لکه اشرف خان هجري د خوشحال بابا د کورنۍ سړی ده، ولې خو د خوشحال بابا سبک یې نه ده تعقیب کړی. د خوشحال بابا په سبک باندې چې خبره کوو، د ده په ادبي مکتب د ده په لارویانو خبره کوو، که د تاریخ مرصد لیکوال د افضل خان خټک یادونه ونه کړو، واقعیت دا به مو ظلم کړی. افضل خان خټک د خوشحال بابا لمسی و، د اشرف خان هجري زوی و. خوشحال بابا خپل دستار، یعنې خپله خاني و، خپله سرداري همدغه خپل لمسي ته ورکړې وه. نو د تاریخ په مرصد نامه باندې یو ډېر خوندور، یو ډېر مغتنم اثر لري. همدا ډول د کلیلي او دمنه په نامه باندې اثر پښتو ژبې ته ژباړلی ده. د خوشحال بابا ټوله کورنۍ عالمانو، فاضلانو او ډېریو د ده سبک او د ده لاره تعقیب کړې. تاسو اشاره وکړله چې عبدالقادر خان خټک د طریقت لاروی و، بیا خلیفه سو. پر دې باندې بحث وکړو. موږ تاسې که چیرې د عبدالقادر خان خټک دیوان ولولو، نو موږ تاسې ته هغه بیتونه، هماغه شعرونه موږ تاسې ته دا روګودر په لاس راکوي چې موږ دا حکم پرې وکړو چې عبدالقادر خان خټک د نقشبندیه طریقې پیرو و، بیا وروسته په هغه طریقه کې د خلافت تر مرحلې پورې رسېدلی ده. یعنې خوشحال بابا خپله د کوم طریقې پیرو نه و، خو په زامنو کې دغه زوی او لور یې حلیمه خټک دا دواړه د نقشبندي طریقې لارویانو کوي. موږ چیرې دیوان ولولو، یو بله خپرونه ورته ځانګړې کړو، موږ کولی سو بیا ډېرې خبرې پرې وکړو. مننه جناب بختیار صاحب چې خپرونې ته راغلاست او زموږ دعوت مو ومنئ. له تاسې هم مننه چې خپل مشاهیر خپلو خلکو ته ورپېژنئ. خوشحال بابا ډېر یو ستر سړی و. دا یوه برنامه، دوه برنامې، درې برنامې وایي ستا د ښایست ګلونه ډېر دي، ځولۍ مې تنګه، زه به کم ټولوم. له تاسې هم مننه. کور ودان. قدرمنو کتونکو، دا زموږ نننۍ خپرونه تر بیا هم په لوی او بخښونکي خدای سپارم.